أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن کلاس بیالوجی دا چار نمبر چپٹر دے او چپٹر نوم دے سیل اینڈ ٹیشو پاگی کی منگا ویڈیو نمبر چدا اغا 189 ترور سیدو او ٹاپک چدے مین ٹاپک اغا فلٹریشن فلٹریشن ستوئی دام یو ٹرانسپورٹ سسٹم دے دم یو دی کی د سیل نس مٹیریل چې هغه بهر اوټ کی ولې اوټ کی د ته یو فورس ملاوی کی یو پریشر ملاوی کی چاته مالیکی مٹیریل تا هغه مٹیریل سمال مٹیریل له هغه د سیل نه بهر وځي دی پروسس ته موږ وایو فلټریشن فلټریشن په انسان یا نور زناور په جسم کې په کډنی کې کی ان کډنی کې موږ وایو زمونږ فلټر پیپر کار کوي دا زمونږ سمنه اینه چې دا کډنی ته ځي او کډنی کې دا صفا کیږي صفا کیده مطلب دا دی کې سمنه ویس مټیریل دی هغه یوریا دا یا یوریک اسید ته یا امونیا دا دا چې دی د جسم نه داسې کې خارجي او په دې پسیل نه خارجي او دینه تشې امتیاز جوړي تشې امتیاز جوړيږي په کډنی کې جوړيږي او کم پروسس کې فلټریشن نن راځي دا فلټریشن وایي فرسٹ چې دی موږ دا پہلا ډیفینیشن ولیکو فلټریشن څه ته وایي فرسٹ چې دی د دې ډیفینیشن داسې ده کتاب هغه ولیکو اټ از دا پروسیس دا یو عمل دی خو د څه پروسیس دی آف ټرانسپورټ مطلب په ټرانسپورټ دی مطلب دې کې څه مټیریل چې دی هغه به د سیل نه بهر وځي ان ویچ په دې کې سمال مالیکیول خو سمال مالیکیول چې دي اوس هغه مالیکولس کوم دي هغه زه لیکمه سچیز خراب لږ وروسته ولیکو سمال مالیکولس آر فورس اوټ یا پوش کتاب کې پوش راکړی پوشت پوش وایي د کیل نه اوباسل آر یا فورس او فورس خو تاسو ته پاتې قوت سره اوباسېدل په د څه اکراس یو به کراس کوي ابورکۍ به څه یو خاص ممبرین دی اغه ممبرین ته سیل ممبرین وای او سیل ممبرین کې یو دا پراپرټی ده سلیکټیولی پرمیبل سلیکټیو پرمیبل ممبرین او دا کم سیل ووی دا به سیل اف دا زموږ سره بلډ دری ویسلز دي دریم نمبر ویسل چې دی څنګه آرټری وین کیپلریز د کیپلریز چې کوم یو ویسل دی کیپلریز بیسیکلی دی ټیشو ده د دې کې کوم سیل چې دي د هغې کیپلری سیل نه چې دی د هغه ممبرین چې دی نو هغې نه به څه مټی رسه کوي دا به بار پوش کوي دا به بار خارجوي هاف د کیپل ود د هیل آف ما تاسو ته ووي ود د هیل آف یا هایډرو हाइड्रो स्टैटिक फोर्स प्रेशर आर या ब्लड प्रेशर जय तारीफ शो उस राजे फर्स्ट चले दे लग एक्सप्लेनेशन को दादा ट्रांसपोर्ट यो प्रोसेस थे और प्रोसेस तब मंगा अमल वायु अमल अगे कार तवाई चाहिए कि سوسی یو کار ته وایو چې هغه به څه کوي یو کار به کوي هغه کار به څه کوي ترانسپورټ کار به کوي ترانسپورټ څه کار ته وایي ترانسپورټ څه ته یو ځینا مټیریل بل ځی ته تل ډیرو نه لږ طرف ته تل لږ ډیر طرف ته دې ته ترانسپورټ وایي اوس ترانسپورټ یو پروسیس دی په دې کې سمال مالیکول اوس دا سمال مالیکول چې دی دا د سیل لپاره څه نقصان دی دا د سیل کې دا بهر وباسي اوس هغه سمال مالیکول چې دی هغه کم یو دی فار ایگزامپل کې مونږ یوریا یاد کو یوریا زمونږ دا یوریک اسید دی او امونیا ده دا زمونږ په جسم کې جوړیږي میټابالک پروسیس باندې د پروټین نه جوړیږي دا پروټین نه جوړ شو دا بیا اینه ته لاړ شي اینه کې چې دی زمونږ سره درې ویسلز دي په هغې کې کیپلریز چې دی دا کیپلریز ته دا مټیریل راغله دا به جسم نه خارج کی خو یو برج یو پل پر چې دی هغه پار کوي هغه پل چې دی هغه سوی
هغه ممبرین دی او هغه ممبرین کې چې دی یو پراپرټی موجود ده او دې پراپرټی ته څه وایو سلیکټیو پرمیبل ممبرین د دې څه مطلب دی دې مطلب داره دا ممبرین چې دی دا به سلیکشن کوي چې څه مټیریل چې دی هغه به دې سیل نه بهر کړي او څه مټیریل چې سیل نه بهر کوي نه دی پراپرٹی تو سوئی سلیکٹیو پرمیبل ممبرین دا ممبرین سا کے موجود دے دا ممبرین پا کیپلریز کیپلریز تا سو تما ہوئی دا کیپلریز چھ دے دا دا بلڈ چھ دے ویسل درم سنگا بلڈ کی منگا درے ویسل وایو درے رگون دی یو آرٹری دا یو وین دے او یو کیپلریز کیپلریز دا غینا چاپیرا چھ کم ممبرین دے سا آگے پراپرٹی تا سلیکٹیو پرمیبل ممبرین وای خو دې لپاره دا دکه چې دا دلته لیکلې پوش دا دکه به څوک ورکوي یا به اوبه ورکوي هایډروسټیټک اوبه پریشر ورکوي یا په څه به ورکوي بلډ به ورکوي بلډ پریشر چې دی دا به دی مټیریل لا دکه ورکي او دا به د سیل نه څه شي بهر شي او دا څوک به کراس کوي دا مټیریل یو ممبرین هغه ممبرین ته څه وایي سلیکټیو پرمیبل ممبرین وایي دې ته ټول پروسیس ته فلټریشن وایي فلټریشن زنګ په جسم کې چرته کیږي فلټریشن دلته بولي کو فلټریشن از اکر دا واقع کیږي ټیپلیس کیږي دا کی چرته ان دا کډنی او کډنی تاسو ته پتا دا یو سره آرګن دی او دا زنګ په جسم کې سکے بلډ صفا کوي بلډ فلټریشن کوي او دا غي نس جوړیږي اینڈ یورین از فارم او یورین چې دی میتیاز چې دی دا سه جوړی جوړ شي دا جوړ شي ټیک شو په کم پراسه کې فلټریشن او چاته جوړیږي په کډنی کې او یوریز از فارم او یورین چې دی دا سه زنګ په جسم کې یو ویس مټیریل دی یو هارمفل کتاب کې هام لیکل دی هارمفل مټیریل نقصان دہ مټیریل آر فلٹر دا بس شي فلٹر شي دی پرو پورا پروسیس دا فلٹریشن وای دا خو سو ٹرانسپورٹ زمو سرا اوے گورتی کی منگا لگ بلا خبر کو سمال مالیکیول چرے دا بس کی دا با سیل باہر کی لارج مالیکیول پروٹین یا پدی بلڈ کی پروٹین ہوئی گلوکوز ہوئی دارنگی نور خا مٹیریل اگر نہ بار کئی خو کم سمال مالیکیول یا چې هغه ویس مٹیریلز دی هغه هارمفل مٹیریلز دی دا ویس مٹیریل دا بسو کی دا سیل با خارج کی ولی پریشر په وجه او پریشر څه ته وایي په یو جسم باندې یو زیم باندې څه ورکول قوت ورکول یو دباو ورکول ان دباو په څه ورکوي کیپلریز به دباو بلډ په وجه ولی په کیپلریز کې سره وانی بلډ وی کنه او بلډ کې چې کم دا مٹیریلز دی دا په کپیرلی سو کې کپیلز نه بهر خارج شي دی پروسس ته فلټریشن وایي ان فلټریشن هم دام یو ترانسپورټ قسم دی ترانسپورټ کې سب منګه دوه وی یو دی ایکټو ترانسپورټ او یو پیسو ترانسپورټ یو په کې دا فلټریشن شو دین پس 190 کې منګه یو دا پورا ترانسپورټ دی لګ یو ڈرایگمیٹیکلی او خاکی په طریقه کې موږ ایکسپلین کوو نو هغه ټول موږ اجازه راکړي خدا حافظ لکه سوال کې